السلام علیکم ګران وینوالو، پروگرام د خیبر پاس زم تاسو کوربه راحت شینواری، ما سره خپل همکار کیمرامین د هجرت علی افریدی. دوستانو، لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې په دې پروگرام کې مونږ وخت په وخت تاسو ته د خیبر پاس تاریخ، ثقافت، دود، دستور، پرابلمس او ځایي چې کوم پرمختګ دی هغه درته په ګوته کوو او په تیره تیره درستې نړۍ او چارواکو ته وښو. دوستانو، دا وخت مونږ په لنډی کوتل، سلطان خیلو، خیبر زخه خیل سیمه کې حاجی مرحوم ایوب افریدی کلی له راغلی یو. تاسو ته یادوي چې ایوب افریدی دلته کې یو ډیر لوی نوموړ سیاستدان هم و، تاجر هم و او ډیر غټ خدمتګار هم و. په 90s کې هغه دلته کې ایمینه هم پاتې شوی دی او هغه دلته کې ایوب یو غټه ایوب افریدی یو کلا جوړه کړې ده چې ډیر تاریخي اهمیت لري. دلته کې ډیر زیات ویزیټرز راځي. دا کلا ویل کېږي چې په 600 کیناله باندې پرته ده، محیط او دننه پکې ډیر ښایسته طرز تعمیر چمنونه دي، پکې عمارات دي، پکې حجره ده، پکې پښتون روایاتو مطابق پکې ښایسته کټونه اخیستل شوي دي، پکې او ویزیټرز دپاره ډیر ښایسته ځایونه دي. پکې مونږ وغوښته چې ډیرو خلکو مونږ نه پوښتنې کړې چې تاسو لنډی کوتل کې وخت په وخت تاریخي ځایونه خلکو ته وښوئ، نو ایوب افریدی مرحوم کلی کلا هم خلکو ته وښوئ. دا وخت ما سره په دې پروګرام کې ایوب افریدی مرحوم نمسای انجینیر شاهد افریدی موجود دی. دې سره به مونږ په دې کلا په حواله خبرې کړو، پوښتنې به تر کړو چې په دې کلا کې دننه څه څه دي، دا کلا کله جوړه شوې وه، څومره لاګت پر راغلی و او تاسو ته څه یاد دي چې څومره میلمانه دلته راغلي وو چې کله مرحوم ایوب افریدی ژوندی و، نو هلته به دلته څرنګه هلې ځلې کېدې. شاهد افریدی په پروګرام خیبر پاس کې درته هرکلی وایي. ډیره مهرباني. ها، ډیره مننه تاسو مونږ له ټایم راکا. اول خو مونږ کتونکو ته لږ دا ووایه چې ستاسو دا کلا چې کومه ده، دا کله جوړه شوې وه؟ دا کلا خو جی 1988 کې سٹارټ شوې وه او تقریبا 1990 پورې کمپلیټ شوې وه. نو ټوټل دې باندې 10 سلور کاله ټایم تیر شوی و دې کمپلیشن کې. او لاګت په څومره راغلی اندازه تن؟ یاره جی، لاګت خو داسې اپروکسیمیٹ کاسٹ درته ویلی شم چې مطلب هغې زمانې سره د 40 نه 50 کروڑ پورې لاګت کې راغلی. ښه، شاهد افریدی، تاسو په دې کلا کې دننه لږ مونږ ځینې خلکو خدا لیدلی دی، خو چې کومو خلکو دننه نه دی لیدلی هغوی ته لږ ووایئ چې په دې کلا کې دننه څه څه دي ویزیټرز دپاره، کوم قسم داسې سایټس دي، یا مونږ ته لږ معلومات شته، تاسو لږ پخپله باندې ووایئ چې دې کې دننه څه څه دي. دې کلا کې خو اول چې د کم پورشن کې مونږ ناست یو، دا زمونږ حجره ده. ویزیټرز چې راځي نو هغوی ټول نه پہله په دې پورشن کې هغوی ویزیټ وکړي، مطلب دې کې وی آی پی انکلوجر دی، سویمنگ پول دی، اور سره ایسوسیټیډ نور چې کم دی، دا نوې حجره ده، یو ثقافتي ټچ ورکړل شوی دی. نو د دې پورشن نه بیا اخوا چې مطلب واکو کې سړی، اوپن فیلڈس دی، فارم هاوس دی، ډیری فارم دی، پلس چڑیا گھر دے پکے، او بیا بہر مطلب دا سے اوپن ٹریک تے اگے کے مطلب منگ اجی صاحب ہر قسم میں واجات او سبزیاں نے کر لے وے. نو اوور آل چکم وزٹر رش یغت او ڈر خ دے انٹرٹینمنٹ زے ملاوشی او مطلب ڈر خ فیلنگ سرا واپس لڑشی. ها، شاید افریدی، دا ډیر ښایسته لوکیشن دی، مونږ ته ښکاري ګر چاپېره غرونه دي، یو ښایسته یو ویلي شکل کې آباد دی. لږ مونږ کتونکو ته ووایه چې په ژمي کې او په اوړي کې دلته عام توګه باندې موسم څرنګه وي؟ ګرمي کې خو درته مطلب هبس فیکٹر نی، نو مطلب اوورآل موسم ډیر زیات ښه، هوا چلیږي، ایون چې درته د پکی ضرورت هم نی، نو مطلب چې ویزیټر راشي او درته دا ماحول وګوري گرمیانو کې، نو هغه ته مطلب ډیر ښه فیلنګ ورته وشي چې مطلب درته خو موسم ډیر زیات ښه دی. او شکر الحمدلله مونږ هم پہ الله نه ډیر راضی یو چې مطلب بغیر پکی مونږ درته ډیر خپل انوایرمنٹ کې سمر یا گرمیانې تیرې شي، وینټر درته بیا لږ هر شي، مطلب خشکی ډرائی موسمی،
نو بس دادا جی چې دواړو موسمونو مطلب دواړو موسمونو پکې ته انجوائے کولی شئ، کا سمری کا وینټری، گرمی یخنی دواړه پکې انجوائے کوو، او مطلب هر قسم مل مرازی اغي سره ټایم پاس کوو، خپل فیملی ممبر سره کینو، نو مطلب ډیر ښه ټایم تیریږي ماشاءالله. دلته کې چې کله ستاسو نیکه یعنی مونږ ایکس ایم این اے مرحوم ایوب افریدی صاحب ژوندی و حیات و هغه چې دا کلا جوړه کړه، نو دلته کې ډیر مختلف سربراهان مملکت هم راغلی و، مبارکۍ له راتله، دلته به سیاسي هلې ځلې کېدې، خدمت خلق پکې د ورسره سوشل اکټیویټیز پکې د تاسو ته څوک څوک یاد دي چې دلته راغلی او تاسو سره میلاو شوی یې؟ یاره جی ډیر فیگرز راغلی وو چې هغې کې مطلب نیشنل او انټرنیشنل لیول خلق وو، او ما ته چې کوم وزٹس یاد شي نو مطلب دا ټایم کم پرائم منسٹر و نواز شریف صاحب هغه راغلی و، حاجی صاحب لی د کور مبارکي ورکړې وه، داسې یو بریف سٹے کړې وه، د هغې ټایم کم افغانستان پرائم منسٹر و ګلبدین حکمتیار هغې درته مونږ سره ډیر ښه یو گیدرنګ کړی و، ډیر یادګار هغه و. دا ٹائم کم دا جاپان شہنشاہ ہوا کی ہیٹ ہو رہے شہزادی چکم الورے ہوا کرا گلے ہوا آگے در تک وزٹ کھڑے ہو بیا اجی سے بلائے مطلب نواز شریف کم اسٹیٹ وزٹ ہو جاپان آگے کی اجی سے بلا دعوت ور کھڑے ہو بیا گی تلی ہو نور داسی جی دا نیشنل لیول چې کم پولیټیشنز دی دا ټول ماشاءالله راغلی دی درته مطلب جرګو کې سا خسته دا نور داسی گیدرنګ کې جی صاحب سره درته یو ځای شوی دی نو دغه خلک راغلی او انټرټینمنټ والا خلک ډیر زیات راغلی دی دا طارق عزیز وغیرہ دا ټول راغلی دی جی چې کم د زموږ د کرکټ پلیئرز دی هغه هم جی ډیر راغلی دی پلیئرز راغلی دی درته موږ سره مطلب ټایم تیر کړی دی نو دا یو سو هغه دی فګر چې موږ ته یاد دی. او ها شاهد بھائی دام راته وایا چې دلته کې یو زمانہ راغلی و چې حالات خراب شوی و نو ویزیٹرز باندې پابندی لګېدلې و، اوس الحمدللہ په سیمه کې امن راغی، خوشحالی راغله، او رو رو مونږ ته لیدل شي چې واپس ویزیٹرز راځي. نن سبا څه حالات دي چې څوک غواړي، خصوصا لنډی کوتل خلکو خو لیدلې را ډیره چې کوم پیښور مردان او خار یا پنجاب خلک یې هغه چې غواړي چې مونږ دننه کلا وګورو نو هغه راتلی شي، تاسو فیسیلیټیټ کولی شئ؟ مو خو جی چې رښتیا درته ووایم نو مطلب مونږ فی الحال لږ لمیټډ خلق راغواړو، ځکه چې درته مطلب نن سبا تاسو ته پته ده چې چا سره دومره ټایم نه چې هر میلمله او هر وخت ټایم ورکی، او دینه باوجود جی زمون کیپیسیټی کې چې سوی هغه مطابق مونږ میلمه راغواړو درته راتلی شي، وزٹ کولی شي، پرووائڈیڈ چې مطلب مونږ سره لکشان گورنمنٹ سره باندې مرسته وکړي، ځکه چې مطلب ټورست اکیلے مونږ نشو سنبھالولې، هغه کې چې گورنمنٹ سپانسرشپ نی یا هغه مرسته نی نو دین علاوه مطلب مونږ خپل کیپیسیټی کې هر ممکن کوشش کوو چې کم زینا زمونږ رونه راشي، هغه د خواهشی چې ځای وزٹ کی نو مونږ ورته انکار نه کوو، او ډېر ښه پروتوکول سره مطلب هغه اٹینڈ کوو. مننه شاید افریدی مونږ سره د ایوب افریدی مرحوم په کلا په حواله باندې ډېرې ګټورې خبرې وکړې، ډېر مفید معلومات تاسو ټولو له ګرانو کتونکو درکړه چې دا کلا جوړه شوې وه، څومره رګبایا ده، څومره لاګت پر راغله، او په تیره تیره دلته چې کوم ځایي ویزیټرز راځي یا خارجه ویزیټرز راځي هغو لپاره دلته کې کم کم سهولتونه وي او کم کم داسې تاریخي اهمیت ځایونه دي چې هغه ته خوند اخیستی شي. شاید افریدی په خپلو خبرو کې یو ډېره ضروري او ګټوره خبره دا هم وکړه چې چونکې دوی خپل کاروبار هم کوي، خپل جابز هم کوي، او خپل مړي ژوند هم کوي، نو نشي کولای چې دوی دې کلا له ډېر وخت ورکه چې ویزیټرز فیسیلیټیټ کا، لکه څرنګه چې پولیټیکل اډمنستریشن په مچینه چیک پوسټ کې یو ځایي ترجمان ساتلی دی، هغه له تنخواه ورکړې ده، او مچینه چیک پوسټ خصمانه هم کوي، او ویزیټرز لا هغه هلته کې بریفنګ هم ورکوي، معلومات هم ورکوي. نو باید چې حاجی مرحوم ایوب افریدی کلا له هم داسې سرکار توجه ورکه، دلته بریفنګ پوینټ جوړ کړي، دلته خلک نو
نوکران کی چې هغوی لا ټریننګ ورکا او ځای چې کم خلک تل کدوې کورنۍ ما وختي وي چې مصروفه ده مصروفیات له وجه نشي کولای چې خلکو لا ټیم ورکنو دا یو قومي اساسه ده لنډی کوتل او خیبر پاس چې کم تاریخ ته هغه په ښکلا باندې رنګ کړی دی نو په کار ده چې حکومت دې طرف توجه ورکا ویزیټرز د پاره هلته فیسیلیټیشن پوینټس جوړ کړي او ترجمانان وټاکي چې کم خارجه ویزیټرز دي چې هغې ته سهولت میلاو شي مینهوالو نن ورځې پروګرام کې مونږ تاسو ته د حاجي مرحوم ایوب افریدي کلا په حواله خصوصي رپورټ وړاندې کړو انشاءالله چې وخت په وخت به همدارنګې د لنډی کوتل او خیبر پاس مختلف تاریخي ځایونه تاسو ته وښیو زموږ د حاجي ایوب افریدي نوسی انجینیر شاهد افریدي ډیره شکریا ادا کوو چې مونږ له وخت راکړو مونږ له ټایم راکړو دې پروګرام کې را سره شرکت وکړو انشاءالله بل هفته به یو بل نوي پروګرام سره تاسو په خدمت کې حاضریږو تر هغې درنه اجازه غواړو د الله په امان خاد آباد او بریالي اوسئ.